السلام علیکم افغانستان. زه علما سره اوږی وردګ. نو تاسو ته راغلاست وایي خپرونه ده بنډار له نجیبې سره. څنګه زما نه مخکې راورسېدې؟ خو ما لږ پېشپزکي وکړم. ښه اوږی جانه نن له موږ سره په خپرونه کې ده. اوږی جانه نن په خپرونه کې ځکه ده چې نن داسې خبره ده چې نن یلدا جان نه ده راغلی. صحیح ده. او ما ویلې چې اشپزي خو زما نه ده زده. بیا مې ډېر سوچ وکړو. نو بیا زما ملګرو کې به داسې څوک چې هغه زما مرسته وکړي. نو ما وی چې اوږی دلته ده. نو نجیبې ته څه پوه شوې چې ما ته اشپزي راځي؟ داسې احساس مې وکړو. اوس دا مه راته وایي چې ستا دا احساس غلط دی. یعنې د تا مینه نسبت ما ته ډېره زیاته ده چې د اشپزي احساس در راغی؟ نو ما داسې احساس وکړه. ما داسې ویلې چې لکه زه خو ډېره بېکاره یم خو ما داسې ښکارېږي چې ته به ډېره کارګره یې. دا خبره کرم حده پورې رښتیا دی. کله دې زما پخلی ټیسټ کړی دی؟ نه مې نه ټیسټ کړی. نن ما غوښتل چې ټیسټ کړو. ښه نو صحیح ده. زه هم مې تاسو سره همکاره یم. خو ما یو څو نفره بیا له ځان سره راوړي. تا زه راوستلی یم، ما نور کسان راوستلي. دا اوس نه ښه شو. ته راځه دا خبرې ډېرې اوږدې شو چې هلته کښېنو په دې اول مشوره وکړو. دا تا مربوط کېږي نو. ښه صحیح ده. دا راکړې دا ودام زما ځکه زه د اشپزي ته راغوښتلی یم. ښه لیدونکو نن خبرونه کې اوس ما ته دا چې اوږۍ ما ته ویلې چې هغې نور مېلمانه راغوښتي. ما اوږۍ راغوښتې ده. نو دې دا معلومېږي چې واقعا اوږۍ په خپله هم اشپزي نه ده زده. اشپزي دې زده ده که نه چې دروغ نه یې پکې؟ دروغ ونه وایم. لکه نوې مې پیل کړې ده او لومړنی ځل چې څه شی ما هغه په پخلي کې امتحان کړ هغه شوروا وه. شوروا ماشاءالله ډېره مزهدار راغلی وه. I love شوروا او شوروا زه هم ډېره ښه پخوم. ښه اوس داسې کوو چې زو لږ د فیسبوک خواته اوږۍ جانې او بیا هغې نه وروسته چې راغلو بیا ګورو چې خلکو موږ ته څه ورته خلکو نه یعنې کوم خلک اوږۍ دعوت کړي دی. خو اوس د فیسبوک خواته سیرت سادات لیکلی خواهر عزیزم انشالله که همیشه کامیاب و سرفراز باشی و یک پیام دارم برای کسانی که گپ‌های بیجای میزنم در مورد شما اصلا اونها کامیابی شما را دیدن نمیتوانند. به امید کامیابی بیشتر شما. سیرت سادات دا لیکلی. ډېره ښه خبره یې کړې. دا خو یوه حقیقت دی. دا حقیقت دی؟ دا حقیقت دی. کله چې موږ بریا کې وو او یو څوک زموږ بریا ونه شي لیدلی نو دوی حیرانه پاتې وي چې موږ څه رقم کمزوري کړي. نو دوی د هرې لارې نه استفاده کوي تر څو موږ کمزوري کړي. ښه نو بیا په ځان دې خولې ولګوي. ځکه چې د دې خبره خو په موږ خو اثر نه کوي. شکر الحمدلله موږ خو همداسې خوشحاله روان یو د ژوند په چارو کې. ښه اوږۍ جانې بېرته به هم د فیسبوک خواته ځم د انسټاګرام خواته به هم ځمه. خو زه دا غواړم چې تا مخکې ویلې چې د اشپزي دپاره تا هم نور مېلمانه راغوښتي دي. بلکل. نو دغه نومونه دې هم څه لیکلي وو دلته که نه؟ نو زه باید راویې غواړم. که نه زه دغه چې تا راوځي خو دې باید راوغواړې که نه؟ خبرې خو به کېږي خو زه دا وایم چې هغه کوم تا مېلمانه راوځي د اشپزي دپاره هغه باید راوغواړې چې څوک دې راغوښتي دي. دا واخله په دې کارت دا کارت کې تا شی ځان سره یاداشت کړي هم؟ ښه و دا هماغه څوک چې مې راغوښتي دي د پخلي لپاره هغه باید راوغواړم. راځه چې هلته ورشو. صحیح ده. و هغلته به ورشو او ته به دا شخصیت راوغواړې چې څوک دی. ښه زه فکر هغه نه هغه زما او ستا ملګرې چې ده څوک؟ هغه یوه ده ټول خلکو ته معلومه ده زما او ستا مشترکه ملګرې ده. نقطې مشترک موضوع. نه هغه خو نه هغه به نه وي. هغه ښه ده پشت سنه پخلی وکړم او تا ته. او یو ورځ ورغلم کور کې شوله پخ کړې وه خو هغه دې نه وه پخ کړې یو بلې ملګرې پخ کړې وه خو بریتونه پې دې تاوول. دا ښه هر چېرته چې ده موږ ته دې هم شوله بیا بل بل وارې له خیره سره وو. ښه اوس زه راوغواړم. راوغواړه. زه وایم چې دا پخلی شروع کړو خلک به منتظر یې چې نن شی پخوو. څوک به وي دا وایه چې هغه نه ده چې زما او ستا مشترکه ملګرې ده هغه خورلڼه چې نه ده نو بیا به نه پوهېږم. زما همکارانو کې دې څوک نه رانیولي. ولې ښه زه غواړم هم د اوس راوغواړم نجیبه جانې. نو وار کوو. بهیر جانه راځه. بهیر به پخلی کوي. ستړی مه شې بهیره ستړی مه شې. السلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه چل دی؟ څنګه ښه یې جوړ یې؟ اشپزي ته راغلی زه خو نه یم خبردار خو زموږ اشپزۍ ته او زه
اوږه دا څنګه چل نو ما په تا باور کړی دی زما باور ما زه ګوره هېڅ اشپزي نشم کولی داسې خبره ده چې ما بل څوک اشپزی دپاره راغوښتی نو زه به څوک چې اشپزي کوي هغه به راوغواړم سمه صحیح ده صحیح ده یما جان راځه او یما پوپا خوش آمدید یما جان سلام سلام صحت سلامت بخیر خوش هستید آمدید. انشالله زنده باشین تشکر شما این خود خبرنامه را ثبت کردی که حال خود آشپزیم شروع کردیم من فعلا خبر نداشتم اگرچه که من در برنامه مسافر بودم خود زیاد آشپزی را یاد ندارم از او خاطر من یک نفر دیگر را خواسته یک دقیقه د دوی چې راځي داسې ډېر اکشن کې راځي لکه فلم سټار غوندې راغلل چې والای دوی پخلی نه دی زده خو آخر میچ شی هم نه دی او زه بل کس را غوښتلی او دغه هغه وګورې چې نفر هغه دیگر آوردیم که از من کره خوبتر از آشپزی خو کی را خواستی کی را غواړې اجازه است بخوایمش پلیز همایون افغان بخیر راغلی وعلیکم سلام ستړی مه شې همایون ښې جوړې انشالله بخیر خیر تیریږي واقعا چې په دې موږ دومره ډېرو خلکو کې یوازې ته هغه کس چې اشپزي دې نه زده پوهېږم پوپل او بهیر ویلې چې موږ یو چیرې اشپزي دپاره ځو او خوراک دپاره که راسئ نو مالې نو داسې نه وي چې تا بل څوک را نه نور تا خو خلاص بل څوک نه انشاءالله دوی وبخئ دوی به اشپزي کوي موږ او تاسو به یې خورو لکه چې تاسو د سلاد په ځای چای استفاده کوئ آفرین چای افغانستان خلک په ټوله توګه چای ډېر استفاده کوي که نه بیا د نوشابې څوک خوري دومره ډېرې ټوله نه زیات انرژي ډرینک او کول ډرینک چې که ما کم کتلي دي که نه په افغانستان کې خلک ډېر زیات خوري چې دومره استفاده ترې کوي چې صحت ته هم نه ښه نو څنګه کوو تاسو د اشپزۍ خوا ته بس سمه ده نو موږ چې به اوږۍ نن اوږۍ تاسو نن څه تیاره کړې تاسو ها، بالکل. مهربانی صحیح دی توکل له خدای نو بس نن هم که د چا خبره هر رقم مخته لاړو نه دا خبرې موږ پیسې ورکړي دا چرګ هم په رښتیا دی او دا ټول شیان په رښتیا دي مواد خو تاسو راغوښتي دي خو بهیر جانه دما د له موږ سره لیدونکو موږ به دما اخلو بیا بېرته راستانه کېږو نن ګورو چې دا درې واړه شاه زلمي موږ ته څه شی پخوي او څنګه یې پخوي نن په خپرونه کې نور ډېر جالب شیان تاسو دپاره لرو خو دما واخلي د مینې وروسته راستانه شي یو وارې بیا شو راغلاست بنډار له نجیبې سره او اوس همدې سره زما د اشپزخانې خوا ته درې واړه کسان ډېر سوټېډ بوټېډ راغلي دي چې بر ما پخته بکنین بچه‌ها خب من گپ بزنم اجازه است مهربانی چون تا برنامه مسافر زیاد بودیم با اینکه من گپ بزنم درست است نه شما کلانم هستین فکر کلانم خب امروز می‌خوایم نجیبه جان یک قرمه مرغ خوب مزه‌دار آماده کنیم قرمه خوب په دې معنا چې نورې مسالې به م ورسره مکس کوو ها دا قرمه خوب از مرغ که پخته میشه چه شی چه پکې کاروي چه چه په کار دیدی دپاره خب درست است خب از مساله که استفاده میشه که خب مساله دیگ است نه مساله خو هر مساله د دیگ میندازیم مساله دیگ خب این میزنی مکس مساله نام چی است است مکس است ها از چند نوع ترکیبش از چند نوع مساله است اوکی مکس صحیح است. اوکی ناو صحیح مرچ سیاه خب میده شده نمک است نی کاسه را اگر بالا نکنی نمیتون خب درست است نمک که میده است نشه کاسه مرچ سیاه درست است تقریبا زیره است تشکر مرچ چینایی و مرچ تان ببخشید نمک چینایی با معذرت مرچ چینایی صحیح خو خیر دی مرچ چینایي هم شته او نمک چینایي هم شته دواړه استفاده کولی شو مشکل خدی کی تاسو روز کوم نو مرچ اوس به اوس نمک چینایي د مرچ چینایي په ځای استفاده صحیح صحیح نو او با نور چه دا پیاز یا ترکاری چی سبانجو کنه دلمه مرچ ده اوگه ده پیاز ده کچالو ده او کرم او زردک دا کرم هم پرې کې اچوي غورمه کې سیریسلی سیریسلی دا سلاد کې خلک نه استفاده خب اوس
کله چې پخه څو تاسو وخورئ نو شجان وکړئ بیا قضاوت او بیا موږ به هاسپټل ته څوکړو امبولانس هم راغوښتی خدای وو هاسپټال هم خیره چې دنیا ته لاړ کنه نشو ښه صحیح ده نو تاسو دا ورته وایئ چې څنګه یې پخوئ تاسو خو بسم الله بخیر دیگه ما باید خیر به ووایي اول خو به دستکش راواخلئ زه به دستکش تاسو ته درکړم و دستکش راواخلئ جنګ مه کوئ صحیح ده او لیدونکو زمونږ نجیبې هغه نه هم دود پورته کیږي او بالکل چې زمونږ یو خبره ده چې مونږ لږ زره نابلدي په دې کوو چې مخکې نه هم غوړي سره کړي دي دوستانو او لږ زره دود ته نه دغه شو خیر دی صحت دپاره څه مشکل نشته دی دا دود په داسې فکر وکړو ما او تا ته لوګی دی او داسې فکر به وکړو همیشه ښځې چې دي هغه ډوډۍ پخوي کورونو کې او دا سړی په ارامه راځي ښه ریلیکس او ډوډۍ خوري خبرې کوي چې مالګه کمه او مسالې زیاته نن ما اوږی دلته ناست او دوی درې وڼه به موږ د ډوډۍ تیاروي او ګورو به چې دوی مالګه به څنګه دوی مساله به څنګه څنګه چې دا غوړي وسوځول آیا چې دوی د دیګۍ هم دغسې سوځي که څنګه ما او تا به خپل بنډار کوو چې دوی ته خوند ورکړي دغه چیرته دی د روغن څومره واچوم بس دی بس غوړي کویل چی پرتیم کو که دیگه یک دانه خواب دیگه هم بگینی جه پایین هسته ښه نو لیدونکو دوی خو خپل اشپزي شروع کړې ده او ګور چې تر کوم ځای رسوي زه بېرته راځم د اوږې جانې ستا خواته بلکل څنګه چې موږ د خپل همکاران دوستان ګورو چې دوی اشپزي کوي دغه څومره خوند کوي که نه یعنې موږ همیشه دا وایو چې سړي باید همیشه سپورټ واوسي د ښځو دپاره نو زیاتره سړي دا وایي چې او زه به کور ته ځم نو زه به یو پیاله چای دم کړم یا زه به کار وکړم دا پې بد لګېږي دا ولې بد پې لګېږي نجیبه جانې یعنې له بده مرغه زه ووایم په 100 سلنه کې موږ 80 سلنه داسې نارینه لرو چې دوی یو څه د غیرت په نامه ځان ته وایي چې موږ غیرت لرو او باید تل ښځه د کور کارونه وکړي نه نو دا څنګه غیرت نو د کور کار دا هم زه وایم نجیبه لکه زه جانې دا یم که نه چې زموږ پیغمبر علیه السلام چې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم هغه په خپل کالو کې هغه پیوند هم خپله لګاو هغه همیشه د کور په کارونو کې مرسته کړې د ماشوم خپل مسیح پې څومره ګران و هغې سره نو زه دایم چې نو آیا دا زموږ خلک نو وایي چې موږ دومره مینه لرو د خپل مذهب سره نو دې شیانو ته بیا ولې نه ګورو خو نه پوهېږم دوی وایي موږ غیرت لرو که یو څوک راشي او موږ د کور په کارونو کې وګوري شاید ووایي چې دې زنچو ته ګوره عامیانه یعنې موږ د ښځې د لاس لاندې یو او دا زموږ ټولنه داسې ټولنه چې باید ښځه د موږ د لاس لاندې واوسیږي دوی په دې فکر دي در حالان چې داسې نه وي باید هر څه یعنې مساویانه وي که ښځه د کور کار کوي نر هم باید د کور کار وکړي که نر د بیرون کار کوي ښځه هم اجازه لري ډېرې خویندې دي چې هغه کار کوي هغه دفترونو کې کار کوي هغه خپل ماشومان مکتب ته لیږي هغې روزنه هم کوي او کور هم ساتي نو که یوه ښځه کولی شي نو سړی څنګه نشي کولی زموږ دا نه وایي چې سړي دې اوس کور کې راپورته شي او کالي دې مینځي کار دې کوي هغه خو د ماشوم په قرارولو کې یا د کومه ورځ مېرمنه مریضه وي یا مصروفه وي خو انسان دی نو لږ هیلپ که ورسره کوي هغه په دې معنا باندې نه ده چې تاسو په هغې بد ښکارېږئ په هغې تاسو ښه ښکارېږئ او دا ستاسو انسانیت ښکاره کوي چې تاسو خپلې مېرمنې ته د انسان په نظر ګورئ همدې سره زه د بهیر خواته بهیره د دې خبرې باره کې ته څه وایې 100% زه تاسو سره موافق یم په دې چې واقعا هم نارینه باید په کور کې هم د خپلو خویندو میندو او خپلو ښځو سره باید مرسته وکړي او باید یې کم از کم 2-3 ډوله خواړه خو یاد دي چې په کور کې پاخه کړي ځکه کله که څه هم بعضې وخت کې زموږ خویندې میندې که چېرته بازار ته ځي یا ناوخته کېږي او ته په کور کې مریضې شي یا مریضې شي خامخا نو بس باید یو څه شی خو وکولی شي چې تر څو یې هغوی راځي تاسو یې ورته پاخه ښه نو تاسو باندې دا وخت راغلی چې تاسو شا دپاره پخلی وکړئ کله تر اوسه مې نه دی کړی څه دا ځکه دی ځکه بهیر داسې خوږې خبرې کوي چې نجونې دا وخت پروګرام ګوري چې بهیر څومره ښه هلک دی نو اوس یې تاسو ته زه پخوم مشتریه خود زیاد میکنه حالا چیز از من پرسان میکنه که نمک چی وقت براتون روغن
نو موږ د بهیرجان هم نظر واخیست ستا په دې کې څه نظر دی باید نارینه چې دي هغه خپلو مېرمنو سره یا کور کې ښځو سره مور یي که خور یي که ښځه یي هیلپ وکړي کله کله اشپزۍ کې کله کله کور په کارونو کې ته دې کې څه وایې سل په سلو کې لکه څنګه چې تاسو ته او ټول دوستانو ته معلوم ده افغانستان کې دغومره جنګ و مسایل چې و سواد نه و او خلک ښځینهو ته هېڅ ارزښت نه ورکوه فقط دوه درې تعریف له ښځینهو درلوده مثلا چې ښځه راسې باید ماشوم راولي ښځه راسې باید کالي ومینځي پخلی وکړي او ښځه یو وسیله سي بس نور ټول کار یعنی هغه کار چې کور کې د ټول وبخښئ چې زه لږ څه ناروغ یم هغه کارونه چې کور کې ټول مسؤلیت ورکوي ښځینهو ته او د سارا کار چې ټول ورکوي نارینهو ته داسې بولي اما داسې څه فکر وکړو موږ او تاسو لکه اوس موږ وګورو زموږ ډېرې ښځینه چې دي هغه باندې کار کوي په بینک کې کار کوي په شفاخانو کې کار کوي په مکتبونو کې کار کوي په دفترونو کې کار کوي یعنی معیاري ژوند دغه شی ده اوس او لکه بعضې کسان ستاسو نظر یا د بهیر ستاسو نظر په دې ضروري چې تاسو نوې هلکان راسي د دې نوې نسل او باید زموږ نوی نسل دغسې مثبته فکر ولري نو موږ فکر کوو چې که ستاسو غوندې ټولو ځوانانو یا د نوي نسل فکر داسې نو د افغانستان آینده به هم ښه او بدلون دغسې اساسا د یو کس د دوو کسانو دریو کسانو نه شروع کېږي بیا مخکې ځي ښه زیاتره خلک پوپل خواته به راځم ځکه چې پوپل خو نامخته ته مجرد یې لږ فکر کوم نه همایون فقط موږ مایز که پوپل صاحب لږ څه تجربه لري مشترک ژوند کنه پوپل جان خودت چی میگی خودت همکار میشی که تو خانمت یگان وقت خانه یا چطور خب قسمی که اماین جان هم گفت که خودت خیمی پیازار سیره توته کن من چون در خانه همشیره نداشتیم کارهای خانه رو زیاد انجام دادیم همراه مادر جانم همیشه کمک میکردیم و بالاخره عروسی کردم و فعلا هم بعض اوقات زیاد وقت نه یکان وقت میگن که میمانی هم هستیم امشب باز یک غذا آماده میکنم صحیح و خوب است که مردم باید همکار باشن همراه خانم خود مادر خود خواهر خود باید کار همطور مسئولیانه انجام بده بسیار عالی زمونږ خبرې زمونږ بنډار به داسې روانې وګی جانې دماغلو د مینه وروسته راستانه کیږو نو بنډار له نجیبې سره بیا هم بنډار له نجیبې سره او غواړم اوس زه خپرونه پیل کړم ځکه نجیبه جانې تا مخکې ډېر زیات فعالیت وکړ زموږ د اشپزانو سره ښه صحیح ده او څه اشپزان خو هم راغلي دي نه او زه چې داسې ګورم فکر کوم ډېره مزهداره خواړه به وي اول به یې ته خورې همدې سره ځم د فیسبوک خواته فردوس شیرزي لیکلي نجیبه جانې تا ته سلام او بیا د اریانا تلویزیون ټولو مینوالو ته سلام وړاندې کومه فردوس شیرزی یم له لغمان ولایت څخه نجیبه جانې خپرونه دي ماشاءالله ډېره ښایسته خپرونه ده له خپلې کورنۍ سره یو ځای ناست یو خپرونې ته وړوکې لور مې هم شایسته جانه هم درته سلام وایي وړکۍ شایسته جانه هم موږ ته سلام وایي خیر اوسې مننه او بیا هم هجران قیومی هم ویلی سلام برنامه تان را همیشه تماشا میکنیم تشکر قیومی صاحب دا هم په فیسبوک کې موږ ته کمنټ دی پریښي هلکانو څه حساب روان دی څه کیسه روانه ده کیسې خو ډېرې زیاتې دي او داسې نه کېږي چې په موږ باندې اشپزي کوئ او تاسو هم داسې غلي ناست استئ بیا در موږ له ګورئ څنګه زور ورکړو نه هلته چې تاسو د نارینه او ښځینه حقوق برابر ګڼئ دلته به اوس موږ تاسو سره یو گیم لرو گیم به د خیره سره اوس تاسو سره پیل کړو ښه نه یوازې ما سره که وګیم پکې دواړه شامل استئ ښه صحیح ده دواړه شامل استئ زه به پروډیوسر د خپرونې ته ویم چې یوه سندره پلی کړي اول د سندرغاړې نوم یا د کومه سندره چې میوزیک پلی کېږي هغې نوم به تاسو اخلئ ښه اوږئ تکړه شه صحیح ده راځئ ښه بلکل پلی که هغه موسیق
عرفان خان هذيك كياني نشتا دمينيار نشتا Exactly. بالکل بل پلی کا بله دیوانتم تو جان منی من از توام په دې خو هیڅ نه پوهېږئ بدي وګي پويږي غزل سادات تو با منی و ما تو جان منی من تو باباني تو جاني ماني موت ماني صحیح و نیم کلا اوسئ نه خو تاسو سندرغاړي نه ونه اگر هر شی خو دې خو صحیح دی غزل سادات د نوم واغسته صحیح دی اما سندره د مکمله یاد نه وه دا په دې کې فقط تاسو ته 80 پوینټه درکوم 20 پوینټه صحیح ده هغه 1 ملیون افغاني چې راکوي هغې نشو چې لزر افغاني قطع بله پلی کوي در دلم عشقی تو مارم میرم کمر تا سحر تو بدمی سپیدم نجیبه جانې آریانا سعید کمک یو زما د خوښې سندره ده بالکل خدای دې خیر کوي نو دا موږ په دې اشپزۍ کې ونه بایلو او دوی ښه بله پلی کوي اوږی به یې وایي اوږی اوږی کرم خان څوک چې په آرزو راځي راته راځي او څوک چې په بدو ځي او موږ نه ځي څوک چې په بدو ځي لکه خو دا را پوه شوم ځي مقصد دا چې ځي څوک راځي او څوک ځي دا ډېره ښکلې بالکل ښه بله پلی کوي हाँ नजीबा जाने शिकों से भिगोया करते हैं نجیبه کمان کولای بس وقت خلاص شو وقت پای ته ورسېده وخت پای ته ورسېده وخت عودت نارائن نه عودت نارائن ټایم چې موږ درته قید کړی و هغې نه تا بعد ټایم ما قید کړی عودت نارائن آفرین کاکړه نکړی راکړه ښه صحیح شو بله پلی کوي تقدیریں تو کیا ٹوٹی شمشیریں تو کیا ٹوٹی شمشیروں سے ہی ہو کر ہر میدان فتح کر ہر میدان فتح کر ہر میدان فتح بندے ہر میدان فتح اوږی جانه به یې وایي اوږی جانه که رښتیا ووایم شاید دا لومړی ځل وي چې ما دا سندره بالکل اوږی جانې وایي او نجیبه به بالکل نقل هم نه ورکوي نجیبې اشاره که ووایه زه پوهېږم اشاره هم نشته خوله به نه خوځوئ بس بند شیریا گوشو زرسانګه وه بالکل دا دی نو اوس په دې برخه کې خو یوه سندره لږ زره مخکې یو ودرېږه یوه سندره خیر دی نو پرابلم ښه سنجو فلم بیسټ فلم او دا سندره هم ډېره زیاته موټیویټډ سانګ ښه بل صحیح دی بالکل دلته ماته منئ نه خو دې ویې سنجو فلم نه ما د سندرغاړي نوم ویلې سندرغاړي نوم هغه ګلبشره ګلبشره نوې سندره وه ښه صحیح ده دا یو کې ناکام بله سندره پلی کوي نجیبه وار دی خدای بخلے نصرت فتح علی خان کیا سے کیا ہو گئے سوچتے سوچتا ہوں
सोचता हूँ नेक्स्ट خپله اوږی خو نه پوهېږي هسې تایید کوي ستاسو بله سندره پلی کوي سرخ خونه میشه بی تو پرپر دل مجنون من میشه زیر و زبر میشینم کناره در خونه تو که بیای دوباره ببینم روی تو گلنارم گلنار تاج سرم گلنار په دې خو نه پوهېږي اوږی اوږی به یې وایي دا چې دی صدرالدین دی ګلنارم ګلنار تاج بالکل منم صدرالدین واقعا دا ګوره ګرلز پاور به منې که نه ګرلز پاور بالکل بله سندره پلی کوي دا نه دغه دا د ډېر ښه پرفارمنس کوي ته دلته راشه د سونګ سره پرفارمنس راشه با پرېږدئ چې زه اشپزي نه نوټ کوم دا سونګ دوباره پلی کوي زه د تیمناره شفیق مرید سندره ده تا سره مې زړه لګي ون اف مای فیورټ سونګ اوس دا سندره دوباره پلی کوي او خواهش کوم چې صحیح پرفارمنس ورکړي بهیره ستا پرفارمنس دا سندره دوباره ورته پلی کوي زه هغه کوم لپسنګ یس نه ډایرکټر څه وایي ډاکټر وایي زما فریم صحیح نه وایي دی باید دلته راشي ودرېږي دا بیرته د سره راشم نه دغلته ودرېږه سندره بیرته راځئ بیرته پلی کوي زه ګوره داسې راغلی رنګ دې په ماښه لګي سترګې چې دې ښکلې دي رنګ دې پر ماښه اوهو کرین هم راغی چاته به نه ګورې علي اصل کې دا ډایرکټر نه وي دا زما خپل خوښ ده صحیح پرفارمنس وکړي دلته مونږ کامیاب یو بیخي ښه بهیره ښه بله سندره شته ستاسو که نه مونږ بله سندره پلی کوي لوبې د کرکټ کړي افغانان تل اتلان دي مټو کې یې زور شته بریالي په هر میدان دي مټو کې یې زور شته بریالي په هر میدان دي جوړې ولولې کړي د کرکټ ښکلو توپو سره مست وي بالرانو بیټسمنان د حماسو سره ویاړ وطن ته راوړي په میلو او اتڼو سره وینو کې یې جوش ته ننګیالي دا چې دا د شفیق مرید سندره ده د کرکټ لوبغاړو لپاره یې ویلې ده زموږ د ویاړ لپاره یې ویلې ده او هر چېرته چې زموږ لوبغاړي دي تل آباده واوسېږئ ودان واوسېږئ او همداسې وځلېږئ لکه دا چې ځلیږئ لکه ستوري په اسمان کې خدای خیر سپوږمۍ په اسمان کې لکه لمر په اسمان کې تاسو ټول لوبغاړي همداسې ځلیږئ نور به نه وایو نور نه وایو صفات زیات شه دا به واخلئ پلیز دا به واخلئ چې زه لږ نوره بخ شراغلاس بنډار له نجیبې سره او بهیر جان هم دی همایون او پوپل ډېر لګیا دي خپل زور لګوي چې ډېر ښه ډوډۍ موږ ته تیاره کړي او ګۍ جانه وي چې ډوډۍ شروع کړې ولې دا نجیبه جانې ګیر دی کلم دا لکه بریک کې چې وه زه پوه شوم دی دوی پخلي ته چې ما وکتل زه فکر کوم نن شپه باید وږې لاړه شم بېرته کور ته نو ما منفي سوچ زموږ په اړه مه لرئ ولې ځکه چې مونږه دومره زیار ښکلی دی په دې دیګ باندې دومره خوندور خواړه به وي چې یعنې
یوه ټوټه به موږ لا پرې نه دی نو او مای ګاډ ښه نو ما هم ډوډۍ پټه کړه او هغه مې ومې خوړله. ښه همایونه ته ډوډۍ پخوې دا وخت که ډوډۍ کوې؟ سلات مې جوړ کړ او اوس ډوډۍ لږ ذره پریک کوم چې هغه د غوښه هم پخ شوی انشاءالله څو دقیقې بعد به ښه دا راته وایي هلکانو چې اکثرا هلکان میلې ته ځي د کرغې خواته یا د پنجشیر خواته یا داسې ولایتونو خواته بیا هلته میله کوي که نه دوستانو سره بیا پخلی مه خپله کوي نو زه څومره وخت کېږي چې نه یې تللي میلې ته؟ موږ معمولا ډېر زیات کوښښ کوو دغه دفتر کې چې څه هلکان دي معمولا جمعګي موږ ځو او دیګ هم موږ خپله پخوو او زیاتره شوروا پخوو لکه چې هغه اسانه ده که نه شیوروا چې و نه او ډېر خوند هم کوي ځکه چې تاسو که میلو ته تللی یاستئ معمولا په میلو کې زیاتره دا شوروا بیا شوروا چې پخه کوي څنګ کې بل شی ورسره سلات یا داسې سلات ورسره خامخا جوړو او بیا یا ماسته یا نور داسې شړومبی دا شیان او دا شیان یې باید راغواړو یا خو چې هوا لږه ښایي د چکر د دې دپاره او بالکل نو معمولا زمونږ دغه تفریح خوښېږي لکه څنګه چې ستاسو خوښېږي او ښه هم ده چې باید د انسان په هفته کې نه شاید یا 2 هفتو کې یو دفعه لاړ شي تفریح ډېره ښه ښه اوږې جانې بېرته ستا خواته راځم زما ذهن ته یو خبر دا راځي چې موږ خو دا زموږ همکاران دي چې نن موږ سره مرسته کوي خپرونې ته راغلي دي او د ژوند په نورو چارو کې هم باید همکاران وي که د فامیل خلک باید د خپل مېرمنې سپورټ کړي صحیح ده نو دا راته وایي چې په خپله مېرمنې څومره د یو مېرمنې سپورټ ته اړتیا لري او ستا په دې کې نظر څه دی او آیا هغه سپورټ د یو مېرمنې ته ورکوي زموږ په ټولنه کې ستا نظر په دې کې څه دی؟ نجیبه جانې موږ دا خبره خو منو چې یعنې یو نر نه غواړي چې یوه ښځه پرمختګ وکړي خو تاسو باور وکړئ دا زموږ ټولنه داسې ټولنه ده چې ښځې هم د ښځې سره سیالي کوي بخیلي کوي سیالي کوي د هغې لحاظه نه چې مثلا ستا کالي ښایسته دي زما هم باید ښایسته وي د هغې لحاظه نه پرمختګ لحاظه هم اوس بخیلي ده خو زه وایم د پرمختګ لحاظه بخیلي ډېره ښه بخیلي ده لکه زه باید هم وځلیږم دا باید هم وځلیږي خو ما په نظر باید ښځه یوې بلې ښځې ته لاس ورکړي باید یو بل درک کړي که ته ما درک نشي کوي زه تا درک نشم کوي نو څوک به موږ درک کړي ځکه هغه څه چې په ما راځي هغه لاره باندې چې زه روانه یم په هغه لاره ته هم یوه ورځ روانېږي په همغه لاره ته هم روانېږي او په تا هم دا ورځې راځي نو که ته ما درک نشي کوي او ته ما ته لاس رانه کړي نو زه له نر نه څه ګیله وکړم زه له نارینه قشر نه څه ګیله وکړم چې دوی ما ته لاس رانه کړي لکه تاسو باور وکړئ زما کور کې زما لومړنۍ سپورټره زما مور ده چې هغه هم یوه ښځه ده هغه زما له زړه نه راغلله هغه پوه شوله چې زما هیلې زما موخې څه شی دي هغه ما ته یې لاس راکړ او زما د پلار سره مشوره یې وکړه او د پلار سره مې دا خبرې وکړې چې باید اوږۍ دغه ځای ته ورسېږي یعنې د ما څخه یې پلار ته مې ډاډګیرنه ورکړله چې زه مې او یا هغه دې خبر باندې کنوینس کړي چې هغه باید تا ته اجازه درکړي یا ته باید کار وکړې بیا په کاري ماحول کې هم زاره خبره ده چې موږ یوازې نه یو چې موږ په دفتر کې یا په کوم ځای کې کار کوو موږ سره نورې نجونه یا مېرمنې هم کار کوي نو ته څه وایې که د سړي په ځای چې یو ښځه سپورټر وي نو هغه څه فایده لري د یو مېرمنې دپاره؟ ډېره زیاته ګټه لري کاري ځای کې بې حده اندازې ګټه لري ته چې یو چېرته لکه کار کوې ته نشي کولی په ډېر ښه آزاده توګه په آزاد طریقه باندې ته نر ته غږ وکړي ته په نر باندې غږ نشي کولی اما په یوه ښځه ته کولی شي خپل مشکل ورته ووایي خپله ستونزه ورته ووایي چې دغسې او هغه په اسانۍ کولی شي تا درک کړي هغه په اسانۍ کولی شي تا درک کړي خو متاسفانه موږ اوس داسې ټولنه لرو تاسو باور وکړئ دې په ځای چې له موږ سره ښځې همکاري او مرسته وکړي زموږ سره نارینه مرسته کوي لکه ته به کار کوي او چیرې ته به خپل همکار ته وایي چې زه نن نشم راتللی او هغه قصدا نه وایي چې دا نشي راتللی ستونزه لري دا ما غیر حاضروه خو بیا یو نر ته چې وایي زه نشم راتللی هغه ته درکوي او وایي چې دا ستونزه لري دوی ما غیر دغه خبره ده زه همیشه دا خبره کومه چې تر څو پورې واقعا موږ د زړونه یو بل ته نه پاک کړي یو بل ته احترام ونه لرو او دا څه چې موږ په خوله باندې وایي یعنې د خدای ته د ټول نه زیات چې د هغې بد راځي هغه د منافق انسان نه راځي او منافق هغه انسان دی چې په مخ تا سره یو رقم او پس شا بل رقم نو اوس دا وګورئ چې زموږ په ټولنه کې منافقین څومره ډېر دي صحیح ده نو دغه یو وجه ده چې زموږ ټولنه سر تندیم نه لګېږي نه موږ په خپله ډوډۍ پوهېږو نه په خپل خوراک پوهېږو نه په خپل الواد پوه شو نه په خپل ژوند پوه شو په هیڅ پوه نه شو
ځکه چې موږ خو همیشه دعاګانې کول ولې نه په دې نه قبلیږي ځکه چې موږ خپل خلکو ته که هغه یو مسلمان دی حتی یو انسان دی نو موږ همیشه د هغه په نقص باندې یو هغه سره بخیلي کوو مخامخ ورسره یو رقم پس شا بل رقم دغه زموږ منافقت دی زموږ دغه ورځ ده همدې سره زم د بنډار ایمیل خواته او ښه دا ایمیل موږ ته بنډار ته ګران افغانستان کې دی خدای پاک سوله راولي دا یو ایمیل راغلی دا دغه دی سبجیکټ کې دلته کې دا لیکلی ده صحیح ده نو موږ ټول هم دا غواړو چې ګران افغانستان کې د خدای سوله راولي چې موږ نور په سوله کې اوږې جانې ژوند وکړو خو دا ټول زموږ او ستاسو سره اړتیا لري دا زموږ سره تړلې خبره ده تر څو چې موږ په خپله سم نه شو یو بل ته نیتونه سم نه کړو نو دا مې واوري چې دین او پسې به تریږو خو ورځ به مو نه ښه کېږي نجیبه جانې خلک تل وایي چې سوله موږ غواړو سوله له دولته غواړي سوله له جمهور رئیس نه غواړي سوله له خپل ځانه راځه وغواړه راځه ما او ته خپل منځ کې سوله وکړو دا چې ته ما ووژنې زه تا ووژنم ته ما د غاړې نه ونیسې سوله به یې کومه شي زه تا پسې بد وایم ته ما پسې بد وایم ته زه ستا فامیل پسې بد وایم ته زما فامیل پسې بد وایې نو دا بد چې وای نو بد نه بد جوړیږي او بیا دا ټوله د بد شیانو نه دغه کېږي او بیا د باندې خدای هم رحم نه کوي ځکه چې انسان په خپله په ځان رحم ونه کړي نو خدای خو ورته ګوري ستاسو اعمالو ته ښه راځو د ایمیل خواته خدای دې وکړي چې جوړه او روغه اوسېږي نجیبه جانې سیف الله سروري د کندهار د ولایت یم اوس په کوټه کې ژوند کوم زما څلورم ایمیل دی تاسو یې ولې نه نشروئ دا نشر مې کوم ګرانې نجیبې غواړم چې ستا سره یو وارې ووینم که مو یو بل سره خوښ شو واده به وکړو ښه ایمیل ضرور نشر کوي نشروي که نه نشروي بیا به زه هم نه درسوم نه خفه کېږم سیف الله جانه ته هغې ته څه وینا لرې زه غواړم اوس له تا سره دا سیګمنټ پر مخ بوزم هغې ایمیل کړی وه له تا نه یې پوښتنه کړې وه نو زه اول هغې ته حیرانه پاتې یم وایي که یو بل مو خوښ شول یعنې ته تر اوسه نه یې خوښه شوې دومره وخت یې لیدلی نو تا کې څه شی پاتې چې هغه وایي چې تلویزیون کې ګورم بل رقم ښکارېږي مخامخ کېدی شي ډېره بدرنګه یي دمې ته زه بیا بېرته راسانه کېږو بیا به نو د دې ایمیل جواب اوږۍ ورکوي زه نه دمه واخلئ یو وار بیا راغلاس بنډار له نجیبې سره او د ایمیل والا خو ما درته ځواب درکړو د غریب به ویلي چې دا خو په تلویزیون کې دونه بدرنګه ښکاري دا مخامخ څومره بدرنګه دا چې زه وګورم خوښېږي مې که نه مې خوښېږي خو بیا هم ستاسو د ټول د ایمیلونو څخه ډېره زیاته مننه او اشپزخانې خواته ځو زه فکر کوم چې ستاسو دیګی به هم تیار یې که نه مې تیار دا اخرنۍ سیګمنټ ته باید تیار اوسېږي بالکل تیار به یي د ده دا بوی دومره خوندور دی نو دا خواړه به څومره خوندور وي اوږۍ ته به دې باره کې څه وایې دوی خو پخلی وکړه نجیبه جانې خو د پخلي سره یې ما ته هم وسوځولو څنګه لکه سټیجیو یې ډېره زیاته گرمه کړه که نه ډېره زیاته ولی یک چیز است که ما قرمه گفته بودیم منتها بین خود جور آمدیم گفتیم یک سرپرایز باشه ایره ما کرایی آماده ساختیم خدا چه هغه این برای شما هم سرپرایز است که شما قرمه پخته میکنین او کرایی برامه دا سلات نجیبه جانې زه چې د سلات ته ګورم پوهېږې څه مې یاد ته راځي دا سلات پرمختللی سلاتونو څخه دی دا سلات خپل یو تاریخ لري خالي تاسو ګورئ اما خوند یې مه ګورئ رنګ یې ګورئ خوند نه دا سلات نجیبه جانې د منډۍ د ښارو کوټسنګې دې لیدلې دي دا یې سړک په سر چې نوي ماشینونه وتلي چې سلات رنګارنګ دا داسې مات جوړوي او دا داسې جوړوي بیا یې سړک په سر داسې هغه تکه غوندې شی هواروي نو بیا د سلات شکل ورکوي او داسې همداسې نمونه یې ږدي نو دا سلات هم د همغې نمونه ده رښتیا همایون دا دغسې خبره ده زه به داسې درته وایم که نه
دا سلاد د خپل مخ ته ونیسه چې خلک وایي دا تا جوړ کړی. ګوره بعضې ډیکورونه تاسو ګورئ خارجي ډیکورونه یي که نه دا اصلي وطني سلاد ده. یعنې موږ وطن پر مخ نه تللی خبر دی. ته افغانستان خلک خوراک یې ډېر ښه دي که نه ډېر زیات خوري. دونه کې کله خوند کوي ښه ډاک سي یو ناستې موړ سي. پوه شولې؟ اوس پوه شوې یو فلسفه لري ځان ته. او زه خود ما وی دا سلاد دا یو تاریخ لري. ساده خبر تاریخ له مخکې دا خبره ما وکمال چې خالي تاسو یې رنګ ته ګورئ خوند ته نه. نه دا ډېر ښه سلاد دی او دا مرچ چې کوم سوځېدلي دننه خراب دي چنجو وهلي دي نو دا دې ولې پکې چې دا چنجو وهلي سلاد دي. بعض شیانو ته وګورئ او مې خورئ. یو شی وګورئ یو شی وخوره. ها یو اوکی. چرب نباشه قدر بر شما روغنش کمتر باشه. ما بدون اون نمیخوریم اینمی مرغ ما فکر کنم خام دا چه که خالی پاکه من خو تاسو ګورئ دوستانو خب پس باشین که من صحیح تنظیم کنم. صحیح سرویس بخیر صحیح سرویس کنیم. صحیح ده. بوی خو یې ښایسته دی. بوی ښایسته دی که نه؟ بوی ښایسته است و رنگ څنګه ده رنگ څنګه ده. او دا تاسو وګورئ دا الالالا ګوره ښځینه اونم دونه کار کېږي نه خدایا مور دې سلاد نه قربان شه دې سلاد چمچن مرچکي چې پکې اچوي. بالکل دا سلاد افغان څخه جوړ کړی دی. ښه صحیح ده. ته راځه هغه ښه کارونه پوپل کړي ښه خراب کارونه منګي ټول دا کړي. راځئ چې اوس لږ وګورو په خدای چې غوښه کړو. ګاډه به دې ماته هېڅ رښتیا به نه وایي نه ده د چرګ غوښه همدغسې وي او دومره خوندور هم راغلی ده زه چې فکر کوم چې مې کوئ پوښتنه دواړه قضاوت وکړئ. که نان خوش بگیرین مزهش خوبتر میشه. ته لږ وخورم. یک ذره زیاد اوس د خوند نه یې مړېږي نه ځکه اوس تاسو دغه کې به همدا خبره به وکړي که نه چې خوندور نه دي. وړاندوی نه زه کومه غوړي خام دي غوړي داسې ښکارېږي لکه خام غوړي چې پکې اچولي او دا مسالې پکې سوځېدلي ده ګوره دا تور دا تور مرچ ښه دا تور مرچ نه یې مرچ خو نه دی. خو دا خبر درته وکړم چې نه ډېره زیاته مننه زحمت وباسم ډېر ښه کار مو خو بیا دا کار بیخي ونه کوي بیا بیخي ځان په زحمت نه کوي. صحیح ده بیخي دا تکلیف ځان ته ورنه کوي چې دا کوشش هم تاسو وکوئ. او دا سلاد چې دی دا سلاد چې تا جوړ کړی دی د چنجنو مرچکو سره خو خیر دا دوه مرچک به ایسته نه ورسته کې کېنه دا دوه مرچکې ته لري زه به چوکۍ واچوم دغه ځای به یې کټ کړئ خیر ده دا ویله موږ کټ کړه. ښه هلکانو دا راته وایي چې تاسو خپرونې ته راغلی اکسپیرینس هم څنګه و؟ ولا ډېر ځکه ما دپاره خو یوه نوې تجربه وه. خواړه م پکې پاخه کړ ډېر خوندور چې ته واقعا وروسته د دې خپرونې نه به په کتاب کې هېڅ شی هم پاتې نه شي. خپله به دوی نجیبه جان او اوږۍ جانه پرې جنګ هم وکړي. داسې کیدای نه شي. امکانات یې ډېر کم دي د دې خبرې ډېر کم امکانات لري. او بل خپرونه ډېره جالبه خوندوره تاسو سره نه تاسو دې خوند واخیست ځکه چې ما اوږۍ خو واخیست موږ خو موږ په سل په سلو په دې خوند واخیست چې موږ همداسې خوندور خواړه پاخه کړو. نو همایون ته به راځم. همایون همیشه سهار وخت ځي صبح زندگی خپرونه کې موږ همیشه ګورو ریپورټس تاسو ورکوئ. صحیح ده. نو کومه داسې جالبه خبره شته چې ته موږ سره شریکه کړې یا تا سره همیشه هغه پیښیږي په افغانستان کې خاص کر د کله ته ځي لایف هغه ورکوئ ریپورت ورکوئ؟ بله نجیبه جان ما حدود 2 سال و 4 ماه میشه که گزارش لایو را در تلویزیون البته یک چیز فراموش نکنم که پوپل جان حدود 10 سال بیشتر از 10 سال در آریانا کار میکنه و گزارش های صبح و زندگی را اینا لایو گزارش میدادن. اما وقتی که ما حدود 2 سال و 6 ماه میشه آمدیم 2 سال و 4 ماه میشه که گزارش های اجتماعی را لایو ساختیم به گونه کاملا زنده در صبح و زندگی و هم 3 گزارش کاملا یک تنوع بخشیدیم. یک تعداد دوستا بر ما میگن که شما کاپی کردین. ما هیچ گویی کاپی نکردیم. ما این افغان هیچ وقت کاپی نکرده. گزارش اولین بار بنیانگذاری تلویزیون آریانا کرده و ما داخل شدیم که روز 3 گزارش و پوپل جان در گذشته با یک تنوع دیگه این گزارش میدادن. خب صحیح شد. ما چی سوال کرده بودم شما فهمیدین؟ شما میتونین که سوال مرا جواب بدین؟ آقا صاحب ما چی گفتیم؟ ما گفتیم یک جالب چیز برای ما بگوین. شما گلی خودتان رساندین با کاکای خو یک خاطره جالب
خاطرې بسیار جالب بود سیما خبر خو خلاص څنګه ودرېږه به هغلته پوپل پاتې هلته وږی پاتې ټول به خپلې خبرې کوي دا به بهیر نه ما ځکه پکې مداخله ونه کړله ما ویل چې اوس داسې کار ورشي چې افغان به په موږ ګزارش جوړ نه کړي نو ځکه مې مداخله ونه کړله پوپل جان دا راته وایه چې ته بندر خپرونه ګورې او که اورې نه من همیشه برنامه باندار رو میبینم روی تصادف امروز صبح بعد از صبح زندگی ما آمدم پروموی شما را دیدیم من تو تصادف افغان صاحب گفتم یک روز میهمان میشیم نجیبه رو میگیم که ما رو میهمان کنیم چند دقیقه نگذشته بود 1 ساعت 1.5 ساعت بعد کاکر آمد که شما امروز میهمان ما هستین البته پلیس البته از شما اجازه نگرفت نه یعنی تو دست بسته خب فقط هستیم و چون ما علاقمند از این برنامه هستیم و امروز واقعا که یک تجربه نو به تلویزیون آریانا و خصوص در برنامه زیبای شما بانداره گرفتیم که عالی بود و دا مهمه چې کله چې زه میلیونر خپرونه کوم نو یما هغه وخت کې د میلیونر د خپرونې پروډیوسر موږ سره و زه وخت کې ډیره وړه وم او دا وخت بیچاره خود نو یما گفتم میتونه که چه تغییرات آمده در نجیبه نجیبه جان بار دوم که خودت آمدی البته خب رسانه‌های دیگه که بودیم من همیشه برنامه رو میدیدم که دیدم من هیچ نوع تغییرات در وجود اونمون نجیبه هستم که 2013 تغییر نامده صحیح و بهیر جان ساوسه هم ډیره زیاته مننه بیرته راځم د همایون خوا هیله کوم زه همایون نه دا پوښتنه کوم چې همایون جان په خپله نیوز چې دی هغه ستا کار نو دا راته وایي چې کله کله د زړه کېږي چې د انټرټینمنټ خواته لاړ شي انټرټینمنټ طرف ته هم لاړ شي داسې څه سپارک ویني خپل ځان کې چې د ځکه نیوز جدا یو ځای ده او ریپورټینګ او انټرټینمنټ بېله یوه دنیا ده نجیبه جان بیا مجبورم چې زه شاته لاړ شم لږ څه نه دومره شاته مه ځه کنه زر به اخلاص کوم زر به اخلاص کوم ښه صحیح ده حداقل 11 کاله کېږي چې زه خبریال یم او 2.5 کاله کېږي چې آریانا کې کار کوم 2 کاله او 4 میاشتې 2 کاله او 4 میاشتې نه 2 کاله شپږ میاشتې 2 کاله شپږ میاشتې کېږي چې کار کوي 2 کاله 4 میاشتې کېږي چې گزارش کوي دا به درته وایم تاسو په یاد دي 2 کاله شپږ میاشتې 2 کاله 4 میاشتې بله بیا دغه 2.5 کالو کې چې آریانا ته راغلی ما نیوز ته نه یم تللی اولینی زما تجربه ده چې زه انټرټینمنټ کې کار کوم یعنی پروډکشن برخو کې کار کوم آزاد خبرونه کې منګه ژورنالیزم په 2 برخو کې تقسیمو آزاد او بسته کنه اوس آزاد ژورنالیزم کې کار کوم کنه ځکه چې ما ستا ریپورټینګ هم چې اکثره کتلې نو ستاسو اکثره جدي اوسېږي که نه ځکه سهار ما یو هغه غر د پاسه کورونه دي ما هغه ریپورټینګ ستاسو یو ورځ کتلی زه خو سهار ډېر په وخت پورته کېږم ټولو ته معلومه په هغه ورځ باندې ډېر راوخته پر چا خپرونه مې کتله ډېره زیاته مننه ستاسو نه بهیر جان ستا نه یما جان ستا نه اوږۍ جانې ستا څخه ډېره زیاته مننه او همدې سره د خپرونې وخت هم پای ته رسېږي تاسو ټول راځئ داسې خپلې اناګو پسې راځئ دا صحیح ده نو همدې سره خپرونه پای ته ورسېدله ډېره زیاته مننه ستا څخه اوږۍ جانې ستا څخه په یو ځای به موږ ټول افغانستان زنده‌باد ناره وهو خدای دې وکړي چې زموږ افغانستان کې سوله راشي او زموږ په مخونو باندې دا موسکا همدغسې او موږ یو بل ته همدغسې مینه خلوص ولرو نو دغه به زموږ ټول نه غټه غټئ نو تل دې افغانستان شپه په خیر افغانستان زنده‌باد